ذبیح الله مجاهد وایي چې اجازه نه ورکوو چې افغانستان د نړۍ ترمنځ د سیالۍ په ډګر بدل شي. سلام ستړي مشی پام وکړئ د یاران ټي وي یوټیوب چینل څخه تازه او مهم خبر ته. د افغانستان اسلامي امارت ویان ذبیح الله مجاهد وایي دوی اجازه نه ورکوي چې افغانستان د نړۍ ترمنځ د سیالۍ په ډګر بدل شي. او هڅه کوي چې افغانستان د نړۍ ترمنځ د وصل ټکی او د اقتصادي دهلیز رول ولوبوي. ښاغلي مجاهد له دوحې څخه تر ستنېدو وروسته نن په یوه خبري ناسته کې خبریالانو ته وویل د دوحې دریمه ناسته یو بریالۍ ناسته وه او د اسلامي امارت پیغامونه د ګډون کوونکو هیوادونو له استازو سره شریک شول. نوموړی وایي چې د خوښۍ ځای دی چې ګډون کوونکو هیوادونو زموږ د خبرو اورېدو تر څنګ په افغانستان کې نوي پرمختګونه منلي دي. نوموړی په دې اړه زیاتوي چې موږ نړۍ ته واضح کړه چې هغوی باید لومړی ټول بشري او انساني موضوعات چې مخامخ د افغانانو ورځیني ژوند پورې تړلی دي له سیاسي هغو جلا کړي او دا موضوعات د سیاسي فشار لپاره وسیله ونه ګرځوي. ښاغلي مجاهد د ملګرو ملتونو د سرمنشي مرستیال رزماري څرګندونو په اړه وویل د ښځو د حقونو مسله د هیواد کورنۍ مسله ده او هیوادونه باید افغانستان په کورنیو چارو کې لاسوهنه ونه کړي. ښاغلي مجاهد همدغه راز ټینګار وکړ چې دوی به د بشري حقونو د خوندیتوب لپاره مهم ګامونه پورته کړي. نوموړی وایي چې نړۍ پلمې ګوري او د افغانانو ستونزو ته به په کور دننه د حل لاره ولټول شي. ښاغلی ذبیح الله مجاهد وړاندې وایي د خصوصي سکتور او نشایي توکو سره د مبارزې په برخه کې د دوی لاسته راوړنې او پرمختګونه واضح شول. په دواړو برخو کې د افغانانو ستونزو له نړیوالو سره شریکې شوې چې اکثره ستونزې د نړیوالو بندیزونو محرمیتونو له امله پیښې شوې دي. نوموړی همدغه راز ویلي چې دا ډیره مهمه وه چې اکثرو او ان نږدې ټولو هیوادونو له افغانستان سره په دواړو ټاکل شویو موضوعګانو د خصوصي سکتور د پیاوړتیا او نشایي توکو سره د مبارزې په برخه کې د همکارۍ ژمنه وکړه او هغه د هیوادونو مکلفیت وباله.